د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په مخړه تازه لاندو مهم خبرونه ته د افغانستان بریښنا شرکت له ازبکستان سره د بریښنا تړون لاسلیک کړ د افغانستان بریښنا شرکت له ازبکستان سره د 2022 کال لپاره د بریښنا د پلور تړون لاسلیک کړ بریښنا شرکت په وی خبر پڼه کې د خبر ورکړای د خدای نه دی ویلي چې کله دا تړون کړای دی په خبر پڼه کې راغلی چې د تړون لمخې با 2 میلیارد کیلو واټه بریښنا د وو کال په موده کې د شاوخوا 100 میلیون ډالر په ارزښت افغانستان ترلاسه کړي بلورته طالبان وایي چین له افغانستان سره د خپلواړیکو او همکاریو د دوام ډاډ راکړی طالبان وایي چین له افغانستان سره د خپلواړیکو او همکاریو د دوام ډاډ ورکړی دی د طالبانو ریاست الوزرا وایي د افغانستان لپاره د چین سفیر ونګیو پرون د ریاست الوزرا له لومړي مرستیال ملا عبدالغني برادر سره په کتنه کې پر دې موضوع بحث وکړ د ریاست الوزرا د پرونۍ اعلامیې له مخې ملا برادر له افغانانو سره د چین د بشري مرستو مننه وکړه او ټینګار یې وکړ چې په افغانستان کې باید د اقتصادي بیا رغونې لپاره ګامونه واخیستل شي له کله چې طالبان د اګست میاشتې په نیمایي کې پر افغانستان ولکه ټینګه کړې دا د طالبانو له مشرانو سره د چین د حکومت د واستازي څو مکتنه ده او ازبکستان سره د وارداتي برېښنا تړون د یوه کال لپاره تمدید شو برېښنا شرکت اعلان کړی چې له ازبکستان د برېښنا د لیک بهیر یې د یوې راتلونکي کال لپاره غځولی دی د برېښنا شرکت په اعلامیه کې چې نن خپره شوې راغلې ده تړون د دې شرکت د عمومي اجرایوي رئیس محمد امین او د ازبکستان د برېښنا د ملي شرکت د رئیس داداجان ترمنځ په دغه هیواد کې لاسلیک شوی دی د دې هوکړې له مخې چې د دواړو لورو ترمنځ له درې ورځنیو خبرو وروسته لاسلیک شو ازبکستان د 2022 کال تر پای افغانستان ته برېښنا ورکوي په دغه تړون کې د برېښنا کچه په یوه کال کې د کابو 100 میلیون ډالرو په بیه 2 میلیارد کیلو واټه ساته برېښنا یاده شوې ده سربیره پر دې د برېښنا شرکت پلاوی دغه هیواد ته په سفر کې د پلخمري د 1500 کیلو واټه برېښنا پروژې په هکله چې تیر کال لاسلیک شوی و هم خبرې اترې کړې دي لیدونکو له ملتیا مننه پاتې ورځ مو نیکمرغه